بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. دا موږ سره اکسل فنکشن ان فارمولا بک ډے نمبر 3 دا یا دریم نمبر پارت دی. د ویډیو کې به انشاءالله یولسم فنکشن یا یولسم فارموله نه به موږ سټارټ اخلو تر شلمې پورې، یعنې لس دانې فارمولې به هم موږ په دې کې وایو. زه رالم کتاب ته. Finding the words of machines per day. څرنګه کولی شو چې د ماشینونو کارونه په ورځ کې پیدا کو، په ورځ کې معلوم کو. How to find the exact percentage of seller. د یو سیلر یو سیلمین exact percentage به څنګه معلومو چې آیا د موږ سره څومره کار کړی دی. How to find the market price for an item. For example یو item موږ راغوښتی دی، په هغه باندې ټیکس راغی، آیا موږ ته دغه item په څه ریټ باندې پرېوته یا په څه ریټ باندې موږ ته دغه item تمام شو. همدغه شانته به موږ څنګه پیدا کوو. How to get sold price if the profit is in percentage. څرنګه کولی شو چې د item sold price پیدا کو، خو چې کله موږ profit په percentage کې ورته ښودلی وي چې آیا زه به په دغه item کې دومره پرسنټه ګټمه. صحیح شو، دا به هم د خیر سره اوس ووایو. How to get sold price if the loss is in percentage. څرنګه کولی شو چې د item sold price یعنی د خرڅېدلو price پیدا کو، خو چې کله نقصان یا تاوان هغه په پرسنټیج کې وي. فار ایگزامپل یو آیټم په تاسو باندې پاتې شو او ته چې دغه آیټم نور نه خرڅېږي، ته چې زه په هغه کې نقصان کومه 15% یا 10% یا 15%، دا به موږ څنګه پیدا کوو. ډالر کنورټینګ ټو AFN. ډالر څنګه کولی شو افغاني ته چینج کړو یا PKR ته چینج کړو یا بل یو ته چینج کړو. AFN کنورټینګ ټو ډالر. افغاني به څنګه ډالر ته کنورټ کړو یا پاکستاني به څنګه ډالر ته کنورټ کړو یا ریال به څنګه ډالر ته کنورټ کړو. دا به هم انشاءالله وایو. if function به هم د خیر سره وایو. beginner of nested if function به هم د خیر سره وایو او end function به د خیر سره وایو. زه راځم پریکټیکل کار ته. حاضر علما فارمولا نمبر 11 finding the words of machines per day. زه بل ته ودرېږم. دا موږ سره machine names دي، د سره words دي، د start date دی، د end date دی. دغه ډیټ باندې موږ سټارټ اغستی و، هر یو ماشین باندې موږ کار کړی دی، نو دغه ډیټ نه سټارټ او په دې ډیټ باندې ختم. دومره ورځو کې دوی 53 پروډکټس کریټ کړي دي، دوی 94 دي، 40 دي، 1 دي، 15 یې پروډکټ کریټ کړي دي، یې پیکینګ کړی دی، که هر څه کړي دي، خو دومره کارونه دوی کړي دي په دومره ډیټ باندې کړي دي. پرسنټیج به موږ څنګه معلومو. ورکس پروالو یا پروډکټس پروالو دا به تقسیم کو، غټ ډیټ نه به وړوکی ډیټ ماینس کې په دې باندې به تقسیم کو. نو ډېر اسانه او ډېر ایزي دی. از اکول ټو ورکس ډیوایډ بای برکټ کلاس end date minus start date. یا ساتي ملګرو همیشه به تاسو د غټ ډیټ نه وړوکی ډیټ ماینس کوئ، د غټ عدد څخه به وړوکی عدد ماینس کوئ، تاسو ته به هغه ویلیو درکول کېږي. انټر. ګوره موږ ته څه ولیکو 2.7 یا 2.8. تقریبا دې په ورځ کې دومره کار کړی دی، یعنې په ورځ کې تقریبا 3 دانې یا 2.5 پروډکټس دي کریټ کړي دي، 2.5 جوړ کړي دي. همدغه شان ټولو دپاره غواړئ دا به دغه شان ډرایګ کړي، هر یو دپاره به تاسو ته راکړي. زه اوس غواړم چې کوم کار تر ټولو تیز شوی دی دا ما ایکسټرا پکې استعمال کړی دی، دا به انشاءالله مخکې را روانه هم ده. زه دلته لارج لیکم، لارج مطلب غټ. دې کې ماته غټ وګوره، کاما سوم نمبر 1 اول نمبر راته وګوره. نو اول نمبر کار موږ سره پکې 2.8 شوی دی. صحیح ده که نه؟ Formula number 12. How to find the exact percentage of seller. For example دا ما سره seller names دي، در سره sale 1 دی، دوی اول سیل دومره کړی دی، دویم سیل دومره کړی دی، دریم سیل دومره کړی دی. خو ما د هر یو ته exact target ورته ورکړی دی چې تاسو باید یو نیم سل پروډکټ په دریو سیلز کې وکړئ، یو نیم سل پروډکټس تاسو باید خرڅ کړئ. نو آیا اوس ګورو چې کوم یو ډیر خرڅ کړي دي او کوم یو کم خرڅ کړي دي، دا موږ د پرسنټیج کې معلومیږي. ډیر اسانه او ډیر ایزي دی. دغه ټول به تاسو اول جمع کړئ، دا به تقسیم کوي په ټارګټ باندې. انټر. د ما ته راکړه چې 0.98 دا به دغه شان راولي. اوس به راشئ تاسو پرسنټیج ته. نو ګوره اوس معلومیږي موږ ته د کس 98% کار کړی دی، د 98 د 95 د 101 سلو نه چې زیات شو. دې مطلب دا دی چې د کس ټارګټ نه ویلیو زیاته کړې ده، ټارګټ نه دغه کس زیات کار کړی دی. صحیح ده که نه؟ دغه شان دلته موږ لږ خطا شو. هیله کوم چې په دې باندې هم پوه شوي یاست. فارمولا نمبر 13. How to find the market price for an item. څنګه کولی شم چې د آیټم دپاره مارکیټ پرایس پیدا کړم. مارکیټ پرایس مطلب دا دی چې آیټم موږ ته په 2 روپۍ باندې تمام شو. ډېر اسانه او ډېر ایزي دی. فار ایگزامپل د آیټم باندې 13% ټیکس راغلی دی، دې باندې 5، دې باندې 7، دې باندې 15% راته راغلی دی. اول خو موږ ټیکس اماونټ پیدا کړو چې ټیکس پیسې په دې باندې څومره راغلي دي. زه به از ایکول ټو والم. ډېر ایزي او ډېر اسانه دی. پرایس ضرب د ټیکس تقسیم د
سل من ځکه تقسیم کو چې دغه 14% دا په سلو کې دومره دی انټر. ګوره موږ ته راوځي چې 299 روپۍ په دې باندې ټکس راغلی دی په 2300 کې 2300 روپۍ دغه LCD اخیستې ده او 14% یعنی 299 روپۍ د باندې اضافه نورې راغلي دي. نو بس دغه شان دا به دغه شان ډرای کړم او ته به اوس راشم از ایکول ټو دا یو پلس دا روپۍ. ګوره موږ ته یې راوباسو چې 2599 روپۍ باندې دې ته دغه آیټم تمام شوی دی او ورته ورځېدلی دی. Formula number 14 how to get sold price if the profit is in percentage. For example زه غواړم چې په دومره روپۍ کې 15% ګټه وکړم. دومره روپۍ کې زه غواړم 15% ګټه وکړم. یو طریقه خو دا ده چې ته از ایکول ټو ولیکي دا یو ضرب د 15 تقسیم د 100. دا خو به تاته صرف هغه روپۍ راوباسي چې 15% ګټه په 11500 کې 515 ده. زه ورته یم چې ماته پوره راته راوباسه چې سولډ پرایس دا به زه په 100 روپۍ باندې خرڅ کړم. ته به سره پلس کې همدغه روپۍ بس تاسو ته به راوځي چې 12015 یا دا په دې طریقې سره وکړئ از ایکول ټو دا یو پلس همدا یو ضرب د this one divide by 100. دا به هم تاسو همدغه شان راوځي ځکه چې دا خو موږ ته خپل همدغه روپۍ به راته راکړي او دې فارمولې په تورو باندې به موږ ته هغه پرسنټیج راته راوباسي هغه پروفیټ به راته راوباسي. دا به ورسره جمع شي. صحیح ده که نه؟ که زه دلته راشم فارموله ته دا کالکولیټ نه ورته والم دې ماته 515 راته راکړه نو دې روپو سره 515 جمع شي ماته به هغه جواب راته راکړي. صحیح نه؟ دغه شان ټولو دپاره یې غواړئ بس کنټرول ډي ټولو دپاره به راته راکړي. How to get sold price if the loss is in percentage. اوس که چیرته نقصان یا تاوان هغه په پرسنټیج کې وي نو زه اسانه کولی شم چې از ایکول ټو دا یو ضرب د دا یو تقسیم د 100 نو دې کې 515 روپۍ تاوان وکړو ته به څه اخلي ته به هلته ماینس اخلي ښه څه شی بالي ماینس دا یو ضرب د 15 تقسیم د 100 دومره راته راووته ته به سره د خپلې روپۍ جمع کړي تاسو ته به راوباسي چې 1925 یا اسانه طریقه دا یو ماینس دا یو ضرب د 15 تقسیم د 100 تاسو ته راوباسي چې 1925. دا هماغه طریقه ده چې دې په ذریعه به تاسو ته څه شی راوباسي هماغه روپۍ به درته راوباسي او دې نه به دا ماینس شي تاسو ته به هغه جواب درته درکړي. کنټرول ډي. ډالر کنورټینګ ټو AFN. اوس څرنګه کولی شو چې ډالر AFN ته کنورټ کړو. ډېره اسانه او ډېره ایزي طریقه ده. زه به از ایکول ټو واخلم ډالر به ورته انتخاب کړم. دا موږ سره ډالرز دي 100 500 100 1 لک. دا موږ سره هغه ریټس دي چې کوم یو ډالر سره مساوي دی یعنی یو ډالر 90 افغاني سره مساوي دی. زه به ضرب کړم په دې کې بس دا ماته اتوماتیکلی راته راکړي. سمپل ضرب طریقه ده ښه. کنټرول ډي. AFN converting to dollar. اوس څرنګه کولی شو چې AFN ډالر ته کنورټ کړو نو اسانه طریقه ده ایزي طریقه ده. کله چې تاسو لارج اماونټ سمال اماونټ ته کنورټ کوئ تاسو به ضرب کوئ خو کله چې سمال اماونټ لارج ته کنورټ کوئ هغه به تاسو تقسیموئ. اوس معلومه خبره ده افغاني دا خو کمی دي کنه د ډالر په نسبت باندې ته به دا تقسیمې دا یو تقسیم که په 90 باندې انټر بس سمپل تاسو ته راووته کنټرول ډي هر یو ریټ تاسو ته درکړو. صحیح شوه. Formula number 18 یا function number 18 if function simple usage. دا موږ سره if function ده. if څه ته ویلی شي if مطلب که چیرې دې کې زه کنډیشنز ورته ورکولی شم is equal to for example if که چیرې logical test مطلب دا دی چې ما دا ورته انتخاب که زه یم چې دا که is equal شي د میل سره که چیرته دا میل وي دا سړی وي نو کاما 0 روپۍ فیس ورڅخه واخله value if true کې به راته 0 ولیکي. که زه اوس کاما والم value if false مطلب دا دی که چیرته په دغه سیل کې میل نه وي موجود نو د هغه څخه 2000 راته واخله. بس سمپل اسانه طریقه ده. کنټرول ډي. کوم چې میل و هغه نه به راته 0 اخلي او کوم چې فیمیل و هغه نه به راته 2000 اخلي. ډېر اسانه او ډېره ایزي طریقه ده. beginner of nested if function یا ساتئ ملګرو چې nested if function مطلب دا دی چې په هغه کې څو if استعمال شي. value if false پر ځای باندې بل if استعمال شي value if false پر ځای باندې بل if استعمال شي همدغه شان تر ډېرو پورې. دلته از ایکول ټو لیکم فار ایگزامپل if که چیرته دا یو سیل دا که چیرته مساوي شي د وینډوز سره نو کاما value if true 500 ورناخله کاما که داسې نه و بیا ورته if لیکم کوم دا سیل مساوي شو فار ایگزامپل د وینورډ سره نو کاما 0 ورڅخه اخله که داسې هم نشو بیا if
که دا فار ایگزامپل مساوي شو د ایکسل سره نو کاما یو نیم زر ورڅخه اخله. که داسې هم نشو فار ایگزامپل دا سیل از ایکول شو فار ایگزامپل د پاور پوینټ سره نو کاما 2000 ورڅخه اخله. که داسې هم نشو کاما اف بیا هم دغه سیل که مساوي شوله د اکسس سره نو کاما 2500 ورڅخه اله. یو بریکټ 2 3 4 5 5 دانې ما لیکلي دي بس انټر دا به راته فالس راشي. هلته کنټرول ډي دا به راته ټول فالس به راته راشي. ولې فالس راغله؟ ځکه چې ما سیل غلط ورته انتخاب کړې وه او تاسو ملګرو یاد ساتئ چې تاسو به ورته هغه پروګرام والا ورته انتخابوئ. صحیح ده؟ this one بس انټر او کنټرول ډي ما ته به ټول راته راولي چې دغه سیل کې اکسل دی نو دې څخه یې راته یو نیم زر واخیستی. صحیح ده که نه؟ دې څخه یې راته 1000 500 2 نیم زره 2000 همدغه شان دې ته وایي nested if function. راځو فنکشن نمبر 20 end function. end function کې ملګرو یاد ساتئ کله چې اول کنډیشن ټرو وي دویم کنډیشن هم ټرو وي که څومره کنډیشنز موږ په دې کې ورکوو end function کې که ټول ټرو وي نو ریزلټ به هم ټرو راځي. خو که end function کې یو کنډیشن فالس شو نو ریزلټ به هم فالس وي. څه مطلب شو؟ دلته از ایکول ټو لیکم فار ایگزامپل end ورته لیکم زه ورته یم یو مساوي دی د یو سره کاما 2 مساوي دی د 2 سره کاما 3 مساوي دی د 3 سره. نو ټول کنډیشنونه ټرو دي که نه ما ته به دا ټرو راته ولیکي. که زه ورته از ایکول ټو وایم فار ایگزامپل end یو لوی دی د صفر نه دا ټرو شو 2 لوی دی د یو نه دا هم ټرو شو. زه ورته یم 100 لوی دی د یو نیم زرونه نو دا خو فالس شو که نه؟ دوه کنډیشنز پکې ټرو دي یو پکې فالس دی نو دا ماته ریزلټ فالس به راته راکړي. همدغه شان د دې به یوزیج موږ انشاءالله وایو. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره فارمولا 11 څخه تر فارمولا یا فنکشن 20 پورې نیکسټ به انشاءالله نورې ویډیوز تاسو ته وړاندې